ಬಂದ ಕ್ಷಣ شماری وزیرستان د ملی جمهوری غورځنګ د نېشنل ډیموکراټیک فرنټ د هر کونج د روغلیې ملګریې په غونډه ناوال خو چې د شمالي وزیرستان د انډی ایم سینا ملګری دی او د جلسې سینا منتظمین دی زا د ټولو تا شابتان دا وتا ویا یا فرید دا وتا ویا چې په دمره محدود وسایل کې نه دمره بهترین پروګرام دا او بیا چې سره ملګری یې نه پدا جلسا شي ګډی نکړای دا زا د ټولو ملګریا چې زه سره شکریا دا کوم چې دای ټول په دمره محدود وسایل شه سمیش ټول ملګری وسایل دمره نه لري خو هغه موجود په دمره غاټ را داد سره ار چې مشوي دي او هغه قوتینا چې خوف یې پیراولو هغه قوتینا چې د خلک د زړه ته ټول نه نه بوستلو میز ته نه ضرور شي وده په دمنه خلاف دا دا جلسه دا د شهیدونو په یو تدو چې د کیو شهیدونو په بل فرانت سره او دا خور په دمنیا د پښتین نوم ژوندای دا دا د شهیدونو په یو تدو چې د کیو شهیدونو د برکاتا نن د پښتنې شناخت ژوندای ده ملګری دا تاریخ دا ست نن ورځ خبر نه دو دا د قربانۍ د سلسله دا د شهادت د سلسله دا ست نن ورځ خبر نه دو دا د پیر روشان درشنې شوې دي دا پرین نه پلو چې دا د کای لوی سکیم ملګری د سمیر ته د وقار دی او دې اما ته او د خدای له شاه د خوشاله د حکیم شهیدون په ځور کړی دی دا د پیر روشان د شری شوې دي دا شهیدون مې په کې صحابه شي ور کړی دي دا شهیدون مې په سپین تنګ شي ور کړی دي دا شهیدون مې په وښه ور کړی دي دا شهیدون مې په کوټه شي ور کړی دي دا شهیدون مې په خان کمر شي ور کړی دي دا شهیدون مې دا شهیدون میش په بابړه شهر کړی دی دا شهیدون میش په لاکه پاس شهر کړی دی دا شهیدون میش دا شهیدون میش په یو کاوند شهر کړی دی دا شهیدون میش په پاجنار شهر کړی دی دا شهیدون میش واه واه د وطن د پښتون خوا وطن دا څه ځای به نه پوت سوای دا څه شار به نه پوت سوای چې په دا پښتون خوا باندې ویره د بهتري او لا که څنګه چې صاحب شاه صاحب دې بیا ای چې وخت وخت درته که کتم ته لا په خیال کا د دې خاورې کاڼي پوتي شهیدان دي دا دې کای
पहाड़ एक बने वीरता समझे दो, पहाड़ कदम बने वीरता समझे दो, पहाड़ कोड़ी बने ते हो रे पहाड़ यो होना बने वीरता समझे दो। हमल करिए दगाद को में तहरीके कुर्बानीवा ऐतई मुजाहमात को ऐतई मुबारसावा सिदे फिर वजना दापाई तहरीक तेनन वेले परस्मंदाई प्याम रगरिये पदा सिमेश देर सहितों में करी गई पदा सिमेश पदा लाड वास्ते आदेर बार वास्ते थी सहितों में करी गई पदा सिमेश दाजे कैसे कर वशो पदा सिमेश देपशीर बिलो वन इंसान कोरबनी वर करी दो पदा से हरु बिलो से इस कवाया पदा से दुश्मन का कड़ शख्सियत सही चवाया खुदा से अरमान लोदी सही चवाया खुदा से उस्मान का कर सही चवाया खुदा से अरेफ वजीर सही चवाया खुदा से नुरस्मान सही चवाया खुदा से कमीर सही चवाया खुदा से मुतावेर सही चवाया खुदा से वकार सही चवाया खुदा से अमाद सही चवाया मेरा देर सही चवंदी खुदा से खरकमर बिंजरा खुनों सही दुश्मनी बलगरी दा से मेरा देर मिलता میش دشایی دو نه دنوم سرگرایش امسا خونه کی دم را دیر سعی توندی سمیش آقا یولو کپاینی بی خاریو شهید بنده دادی کهی خالا خالا خودو دیگه دیگه دیر کرایش و بیا ملگری دایس موجودا چی دادی کهی کیو نو اکیا بسو دادی کهی دایس مختا چه سلویر سنون پوکی ما تاریکه سرا پوکی ما بدردی سرا و داسن پلوم से यो ये थ्रोन काम वाशरा पाइ तो कभी तो यो ये थ्रोन पाइ तो कॉलेज से और पता ना मना से ऐसी तबियत से चढ़ाई लाई मगर ये तय मकसद तो ये तय मकसद आओ से कदा फेस में इस पे लाओ की सब वेदांत का इसे कर वो जी ना सब वेदांत का इधर कौन दे वतन खबर सकते को सब वेदांत का इधर अमन खबर सकते को सब वेदांत का शक्कर तय मजमात सकते को सब वेदांत का जब नहीं मजमात सकते को सब वेदांत का शक्कर तय ऐसा और जब नहीं शिक्षित को वतन मुलायमी खालत पे देख जिकर देखो देख रहे आसान देख हम सुबह जिकर देखो और मगर ये नंबर सामने दल सिद्धांत में डाल जब बुकी में तरीके से आचरण समझा हर किस्म हरबाय से मालका हर किस्म फोर्स के इस्तेमाल को हर किस्म प्रॉपिकेट ड्रेस से इस्तेमाल का वो एक न मौजूद इतनों से चुरा इतनों से हमार हर एक प्रॉपिकेट देता अल्लाह बना बना बेटा जिक्र मलकरी दा शहादतीना चिलकीम की मखाल के बयान मोगलो वधा से नेरा डेर सही दोन जब पदरामी जिकर वशो दाजी का इधर वशा जिकर वशो द बख्तियार जिकर वशो दाजी का इधर कादर खान जिकर वशो दाजी का नेरा डेर सही दोन दाजी का इधर वधा खान गोल बटनी जिकर वधा नेरा डेर सही दोन ये पना खोरा बंद ऐते ही बन्यादी मकसद सो ऐते ही बन्यादी मकसद आओ चे कोम कमीशन आप के बात करा सकते लो और जे कोम पोखपलवाती बंदे ऐस किस में कंप्रोमाइज करते हो और बना बंदे मलकारी मुसलसल हमले शरीर दाएस लज्जवेदेस मुजरा हालाते मुताबिक और अफगानिस्तान से जिक्र माले बावशुआ जब अफगानिस्तान सकोट दादी मनवी ग्रेट गेम आगाज़ हो दादी मनवी आलमी जान आगाज़ हो अफगानिस्तान चिकन से कुछ के दो दादी का ये तो चिकन गवंडी मलकी नवी कच्चें दाव का रूस अमेरिका चेतीजी नवतला या अमेरिका चिकन तक केवल मौजूद हो लो देखो वड़ी मलकी जा सोचो चे पहाड़ तरीका में पहुंचे अमेरिका ये चेतीजी नवी बाहर अमेरिका चीनी जा अमेरिका ने जिलों में और अमेरिका शिवा पर स्पर्धा इतना वक्ला सिद्धांत अफगानिस्तान प्रेसिडेंट नोएडे मलकेदा ख्याल मो सदा चाहते कि अफगानिस्तान बिशाई दा मिश में दाखल के मिश को आप दाखल के तो मिश वाले फिर कहीं दाग मिश पल जोन के रखता मायल की निंदा अंदाज़ा बताओगे ना
چې امریکا اوس بیا کړ افغانستان نه نو وته دي افغانستان انټرنټ ته دې په نوم لري کړی چې افغانستان امریکا په باندې پیدلا چې دا خو راځي دا څه څه فکر تا پرځه چې په جوړه کې څه پېږي نه اخی په تبعی او په بربدی باندې پېږي ولن د ټوله قوت وري دلې دا ځکه یې کو چین دي چې کریم تحریر کا ایز ترکستان اسلامي کومه اغه خپل ټول امنیت د افغانستان د شریک کړی دي او چې څنګه د افغانستان سره دا یو خان پټای دو دی او چین سره هر ځای کې حالات خراب دي او د روس حالات څه وخت دی په روس کې دا راځي چې څه څه لري دا ځای په ځای واه واه هم نه په شری او تعالی پهل اوله هم راځي په پاکستان باندې د افغانستان د خوند بیا په 5 مئی پاکستان بندے افغانستان افغانستان سیدان من صبح و خدا من صبح شخلی چین و روز دوی ترکی دی چین دی تن رو که دی پورا ایل پاکستان خورا مشار دو امریکی تا و امیج ریاسات امیج داره امیج پروش دا چی کرو دی پاکستان جو شوی دا دی همریز نوان سا دی نگل دی پره دی امریکی دی پره دی اوچواتی کتل که داره دی کرای دا پاگاسی سراسی پاگاسی سراسی دغه موږ په پټه سره سول شي دغه موږ په پټه سره سول شي ایسي واده په سره کړی دی چې دا ټول لای لا کا دا ټول وزیرستان دا بجوال دا لا کا مې جګې ښار کې تا ولا کې چا د افغانستان او راځي دا پداسې د امریکا خپل مقصد دی وای تاسو سم ستاسو اته وه هیڅ کومه مقصد ته پځه چې دا د افغانستان خورا دا د پښتین کوم پرسته سب کې نوای مرکز جوړ شوایو دا د پښتنې خوره د تحفظ هغه راځي خوره نه لګوري دا د پښتنې شناخ د تحفظ کی معنا را هغه د خوره نه لګاری و او دا خوره وا چې دا نه را به شپ چار والا چې ملګری دا ټول څه څه نن چې د ټیم جوړ کړی دا او دا په سره چې ما کړی دو چې زه د موډاکراتي فورم باندې دا ټول وطن د خان کې تعامل کړو دا دې ما کړی دو چې دا د لارو پر یو افغان مړه او لارو پر یو تنه باندې بدل شي او ملګری میز په دا مو ته باندې رقم له وایته وکړي دا دې هوړ نه به دې هوړ نه دې هوړ نه به دلارو پاریو افغان نارا لگی دلا دلارو پاریو افغان نارا لگی جی او انشاءاللہ چه سے پر اجوان بی ایتے خورے نبے دا دلارو پر افغان یو افغان نارا دم را پر شداد سرا دم را پر کوا سرا لگی کہ سم را دیتا تیر بیر کری مرگریے دا نو یې منسوبې چې کومې دي دا نوې پلانینا چې کومې دي په دا شنو ورګا د پیسې لا شو دي چې کومایل د خپل وزیرستان دا به دا به د ټول د تلګو د ټول پاکستان د ټول منطقې د بدمنې یو نوې مرکز دا به د بدمنې یو نوې مرکز وي مو د پاکستان سیاسي کې عدالت وري دي او شو په چار مو ته ویلي چې نن خو د مو په وطن کې کومه منصوبه راولې دي د مو د وطن د پورا کې نه پر سره شې دي د مو د وطن د پورا کوم سازشیا جوړې شي ټول په باندې غلې دي ټول په باندې خاموش شي زه غوښتل لګیایم مو
واحد اوسه چې زه دې منځوبه مخالفت کوم تاسو کدايه چې دغه خاموش وای چې تاسو راځه لرز نه پېټ پېټ تاسو کدايه چې دې مصلحت ته وجه غري وای چې دې کومه بال د تاسو نه بچي او ملګری تاسو کې دې د دې ګوال لري او په رمن چې ما دا خبره وته کړې دي او ټولې میټینګ کې ما دا خبره وته کړې دي چې دا خبره او دا څنګه دې وګورئ چې تاسو ګټه به زه وښایم ګوښای به زه ټول او دغه دی پایې راځه په لېږي کله مو وجود کړو خپلې اته وجود پایې راځه خپلې او د پاکستان له اساسه دا خبره وي چې دا د ویسه پر ډېر مونږ به جوړې کړې دا دلې د کاټې لپاره د ډېر څه سره کړې وي ډېر مونږ به جوړې کړې او دا خبره راځي په ځان کې وڅېږي چې دا یې سیمه مونږ په بازار جوړوي دا یې سیمه مونږ په بازار جوړوي دا به دغه د اخري منځ په اړه دا به دغه اخري څه دي خدا ستاسو بدای تاسو پر تاسو بدای نه کړی شي چې تاسو بدای دغه د پاکستان د پاکستان د دردونو خورا پروانه شته چې په ملک ته شي ځان هڅه په افغانستان څخه جنگ شروع کولو ته هم پولیس پروانه چې مثال څه وو را جن او وری یو خو به تاسو ملک ته هو ذاتی مفاد تکته ذاتی ګټه تکته او د پاکستان د جنرالو نه وړاندې د نن د نن د هغه څه کوي چې دای خلی خدای وو کول پاسه چې دای زما لاندا ګټه دې خلی را پوښتو او دا هیڅ کوم مصوبه نه بیا دې را خبره وکړه چې دا مصوبه دا به د تاسو په ورته نشي چې دا کوم مخته ګاندار راغلی دا کای څه پر دې نه د کوم چې خو څه ولای او دا چې هیڅ کوم ګاندای لري زه ته دې هیڅ څه نه خبره وکړه چې دا به نتورکینګ شي دا په کوم دګر باندې را خلاص جوړ دا دا زمونږ ملګری په جوړه دا ټیک دې په کوزور باندې خپل نظریات کوله پر ټاپي دا زمونږ ملګری په جوړه دا زمونږ په پاکستان سره ملګری په جوړه دا زمونږ په پنجاب سره ملګری په جوړه دا ورځ چې تاسو ته نو په څنډه وکړې تر څو چې تاسو سره وځي تر څو چې په کې او دا به دا به پنجاب د نړۍ وي دا به تاسو سره ډیر دا په پوتنې مشته دا ما دا خبره به سوچ پکې ملګری اخره شي هغه یو خبره هغه یو خبره چې تاسو کوي او مخال شي هغه دې صاحب تاسو به صاحب شهر دا چې تاسو څوک نشته چې په دې ور علي کې لاس نه لري تاسو څوک نشته چې پر دې ورانی کې لاس نه لري داسې څوک نشته چې کابل په باور جوړوي هیڅ کیا مشر پر پام نشته نه د پاکستان نه سیاسي قدرت مشر پر خوا دا نه د پاکستان ریاست مشر پر خوا دا نه په دا وخت چین دی مشر پر خوا دا نه په دا وخت امریکا دی مشر پر خوا دا نه روس دی مشر پر خوا دا نه هندستان دی مشر پر خوا دا نه ایران دی مشر پر خوا دا هغه څنګه چې وو په مینا د جنگ راوړل هم په مینا د کاروبار راوړل هم په مینا د پالیسی راوړل ورګرګه دې نه چې ټول بشکري په خپل وخت کوي دې مو خپل ځکی دې مو خپل ځکی په فایده کې بیا داسې کې راځي میشو پر غاشای او زحمات جاری شته دا دادی کوي مخته زماري خبره وکړه مسکر خبره وکړه او ان شاء الله په هغه سلسله میش اراده شرا پر باندې چې کې مې درګا شوی و د دې جرګې په تسلسل شه خدا وا خدا مې جوړا وا د پښتنې سیاسي کې عادت دا چې څنګه دې ته پاره کوه ته حاضر ورته کسه وایته ملګریه د کوم د شناخت په خطر سره د کوم د شناخت په خطر سره دغه د نیو لګیا ته داسې منصوبې جوړوي چې تو شناخت بدل کړو چې پټوره د نیو شه خالق خود طالب په منځ کې پیدا داسې له شناخت جوړولې کوشش کړی دا بلګری خپل حکومت خپل سیاست خدا نفس مصبر و پداس کی اسی تبلیغ دے دے حالات مقابلہ کی و راکین خالی کی طول کمر استعمال شوائی دا انہیں یور بیا استعمالی جی زدہی تا یو آخر جد افغانستان دے روح سے افغان دے روح را دے نم دے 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 کسی را جنگ دے لائے سمجھتا ہوں گے چھتو اسلام تکی مزاچہ در کر دے دے
ټول په سر هغه وطن ته کی مرګاټه ورکړی دو او ته وځه انسان ته کی مرګاټه ورکړی دو کی ما هغه په دې نه لسی مشته تر دوه راته دی کی ما هغه چې په ډېر شي په مشته په نه نه تر شوای کی می هغه تکلیف کی می هغه پریشانی نه لسی مشته په دوه تر شوای او دا ته نه لسی مثال په جنایت وایي منصبای د بچا وی او اجازه دی چې مستمر یو ار دې بیان مو ته پاتې جوړ کړی دا کې دا حالات خراب دي دا ټول وطن چې په بدن نشي امریکا له تا وی 14 هو حالات خراب دي مو ته دې لوکا زه به دې نه ډون نه لیکم دا به د نن ته وی چې ما آج کل په بیا حالات خراب دي یو بیا دې بیا بشر کو مو ته څه دې یو سرکار دې نه ساي بجاري او هي تاسو ته مواد او قسم دي دا عزت خپل ورکاو ایغه تا حرام مټیریل په کیسه کې دالې زړه خپل ورته نو یې خار کې تا ویز دا څو څو کیسه مثال کدای شي مې هغه دې ترې سرویر پیج مسته ریال اس کې ریال مو ته په یو کې راځي ته امال له کروس کا کمانی له کروس نه کړل مخته د وطن د تبلیغ د بربړې سبا ته شوی وای من یاد وطن د تبلیغ د بربړې سبا ته جوړ شي بلګری زما خیر شي ورځ یا ملګری کده هو هو ولا تجاش نیک توست سکوت شوی نو ملګری دا هو هو
Это жить на мечту с каста. По мечту да пойдурили, мечту да палья. Да я мечту жить на мечту с каста. Магри с такой физикой, мы со сельбе да пальчик гуляет, да пала у барда джари сути. Ой, сала, пахер кидам, юан рада кавам, шоу перуаргару кавай. Селам,